سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ او ستاسو د CSS کلاس دویم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په انټرنل ایکسټرنل او انلاین سټایل شیټس باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو اوس په ریل کې د CSS څخه استفاده وکړو. نو د CSS د استعمال لپاره تاسو درې لارې لرئ چې لومړنۍ لاره د هغې څخه موږ سره انټرنل سټایل شیټ دی چې په خپل HTML فایل کې دننه تاسو د یو CSS فایل څخه استفاده وکړئ یا خپل HTML فایل کې دننه CSS کوډ ترسره کړئ. د دې لپاره به تاسو کار دا کوئ چې زموږ د هیډ چې کوم سیکشن دی هیډ سیکشن کې دننه به تاسو خپل د CSS کوډ کولی شئ، خو د سټایل ټیګ په استعمال سره. سټایل ټیګ به تاسو شروع کوئ او اینډ کوئ به، او د دې په منځ کې چې کوم کوډ تاسو لیکئ دا به موږ سره د CSS یا د سټایل لپاره کوډ اوسي. یوه لاره خو دا شوه انټرنل سټایل شیټ چې تاسو کولی شئ خپل کوډ HTML کې دننه ترسره کړئ. چې کوم کوډ تاسو لیکئ هغه به بیا دغلته راسي موږ سره. یو خو دا لاره شوه. راځئ په عملي ډول په دې باندې کار کوو چې څنګه موږ تاسو کولی شو د دې لارې څخه استفاده وکړو. راځو ما زه دلته په خپل ویس کوډ کې یو HTML فایل جوړوم د index.html په نوم. د فایل جوړولو نه وروسته زه راځم د HTML بیسک کوډ دلته راوړم او ډاکیومنټ په ځای زه دلته ورته لیکم FMK Tech. د لیکلو نه وروسته زه دی سیف کوم. فرض کړئ ما سره دلته یو H1 ټیګ دی چې په دې کې ما دلته لیکلی دی فدا محمد خاکسار، او زه غواړم چې دغه ټیکسټ ته یو سټایل اپلای کړم. فرض کړئ زه غواړم چې د فنټ فیملی چینج کړم یا د دې رنګ چینج کړم یا بل کار په دې کې ترسره کړم. نو دې لپاره لومړنۍ طریقه چې ما تاسو ته ښودلې وه د CSS استعمال هغه دا وه چې موږ تاسو به په هیډ ټیګ کې دننه د سټایل ټیګ نه استفاده کوو، او سټایل ټیګ کې دننه به موږ تاسو بیا خپل د CSS کوډ ترسره کوو. اوس په سلیکټر څه شی دی، څنګه موږ تاسو کولی شو یو فایل یو ټیګ چې کوم دی سلیکټ کړو یا یو کلاس څنګه سلیکټ کړو، په دې ټولو موضوعاتو په سلیکټرز کې بیا کار کوو. خو اوس تاسو ځان په دې صرف پوهیږئ چې څنګه موږ تاسو کولی شو د CSS نه استفاده وکړو انټرنل کې دننه خپل HTML فایل کې دننه. اوس زه غواړم چې دغه H1 ته یو سټایل اپلای کړم. نو دې لپاره به لومړی موږ تاسو خپل دغه فایل سلیکټ کوو. نو دې نوم موږ سره د دې ټیګ نوم H1 دی. H1 چې کله سلیکټ شو تاسو به دغلته خپل براکټس به اچوئ او دې کې براکټس کې دننه اوس لاندې دغه منځ کې چې کوم لیکنه تاسو کوئ دی به ستاسو CSS کوډ وي. دی هم د CSS کوډ دی. دی اوس سلیکټ شو، په دې کې چې اوس څه اپلای کول غواړئ دلته به یې ورته لیکئ. فرض کړئ زه ورته یم زموږ دغه H1 ټیګ چې کوم دی د دې چې کوم فنټ فیملی دی دی باید بدل شي. اوس که چیرې زه دی کمنټ کوم دې ځای نه او زه دی سیف کوم او زه راځم دلته ګو لایف باندې کلیک اخلم تر څو دا ویب سایټ موږ سره خلاص شي. ګورئ دی موږ سره په دغه شکل کې ښودل کېږي. اوس که چیرې زه غواړم د دې فنټ فیملی چینج کړم نو دې لپاره به CSS کې دننه موږ تاسو دلته ورته فنټ فیملی ذکر کوو. فرض کړئ زه ورته یم دغه یو فنټ فیملی ورته اپلای کړه او زه راځم دی له ځان سره سیف کوم. سیف کول نه وروسته اوس چې کله زه خپل ویب پیج ته راشم او خپل ویب پیج کې وګورم دلته به د دې فنټ فیملی موږ سره چینج شوی اوسي. یا هم زه غواړم د دې رنګ دی چینج شي. اوس فنټ فیملی څه شی دی او که چیرې زه کلر چینجول غواړم په دې باندې به وروسته انشاءالله په ټولو باندې کار کوو. زه غواړم د دې رنګ دی چینج شي نو تاسو کولی شئ دغلته سمپلی ورته کوم رنګ نوم چې غواړئ اپلای کړئ هغې رنګ نوم به دلته ورته لیکئ. لیکل نه وروسته اوس ګورئ دغه سټایل چې کوم دی رنګ هم ورته اپلای شو، فنټ فیملی هم اپلای شو. که چیرې اوس یو کس وایي زه سایز زیاتول غواړم نو هغه کار د فنټ سایز په واسطه کولی شئ. فرض کړئ زه ورته یم 30 پکسله دی باید د دې سایز اوسي، یا هم زه غواړم چې دې نه د هم پورته اوسي 80 پکسله نو 80 پکسله دی اوسي، یا هم نور زیاتول غواړئ زه ورته یم 100 پکسله دی باید دی اوسي سره. اوس دا خو شو موږ سره د انټرنل سټایل شیټ خبره. یا فرض کړئ زه ما سره دغلته یوازې H1 ټیګ نه ما سره یو بل ټیګ دی P ټیګ کې دننه ما دلته یو څه لیکنه ترسره کړې ده، ډېره لیکنه دی، دغه لیکنه دی. زه غواړم دې ته سټایلز اپلای کړم یا د فنټ چینج کړم یا بل کار ترسره کړم. نو دا کار به موږ تاسو د څه شي له لارې کوو؟ د سلیکټرز له لارې. لومړی به CSS کې دا سلیکټ کوو. نو زموږ د ټیګ نوم څه شی دی؟ P ټیګ.
او دې ځینه به اوس ورته وایو چې زمونږ دغه پی ټیګ چې کوم دی د دې چې کوم هغه دی فنټ سایز دی دی باید 30 پکسله اوسي یا زه ورته دلته لیکم 6 پکسله د دې کلر چې کوم دی دی باید موږ سره ریډ اوسي نو تاسو راشئ دی سیف کړئ له ځان سره دی به دلته اپلای شوی اوسي نو دا موږ سره لومړنۍ لاره چې موږ تاسو دې په استعمال سره کولی شو چې خپل CSS استعمال کو په HTML فایل کې دننه دویم راځو په دې کار کوو چې ایکسټرنل سټایل شیټ وڅه شی دی مخکې خو به موږ تاسو په انټرنل په خپل HTML فایل کې دننه د CSS څخه استفاده کوو اوس دغه ایکسټرنل سټایل شیټ موږ تاسو څنګه استعمالولی شو لومړی خو په دې ځان پوهیږو چې ایکسټرنل سټایل شیټ دی څه شی ګورئ an external style sheet can be applied to any number of HTML documents by placing a link element in each document. د external لویه فایده دا دی چې تاسو کولی شئ چې یو CSS فایل له 3 4 یا 5 HTML فایلونو سره لینک کړئ او په یو CSS فایل کې دننه د دې ټول HTML فایلونو لپاره کوډ ترسره کړئ اوس یو external style sheet موږ تاسو د څه له لارې جوړو نو د دې لپاره به تاسو راځئ یو جدا CSS فایل به جوړوئ زه لومړی راځم زموږ دغه سټایل چې کوم کوډ دی دی زه کمنټ آوټ کوم سیف کوم اوس به دا ټول سټایل څخه ختم شوی اوسي زه غواړم چې یو بل CSS جدا فایل جوړ کړم نو لکه څنګه چې موږ سره د HTML لپاره .html ایکسټنشن وو نو د CSS لپاره موږ سره .css خپل د CSS فایل نوم ولیکئ فرض کړئ زه دې ته ورکوم نوم سټایل ډاټ علامه ورکوي د ایکسټنشن دی .css دې در سره سیف کړئ اوس موږ سره یو جدا CSS فایل چې کوم دی دی جوړ شو اوس نوبت د دې دی یو CSS فایل خو موږ سره جوړ شي خو دی به موږ تاسو څنګه د خپل HTML فایل سره لینک کوو نو دې لپاره موږ تاسو کولی شو د لینک څخه استفاده وکړو لینک ټیګ کې به دننه دلته ورته د دې ریلیشنشپ به لومړی دلته ورته ذکر کوئ ریلیشنشپ کې به ورته څه شی لیکو سټایل شیټ یعنې موږ غواړو چې دی د سټایل شیټ په شکل کې دغه فایل چې زه لینک کوم دی استعمال کوم ټایپ کې به کوشش کوئ ورته یا ټیکسټ لیکئ یا CSS به ورته لیکئ صحیح ده دواړو نه کولی شئ استفاده وکړئ هېڅ فرق نه کوي او href کې یا href کې به دلته ورته د خپل CSS فایل دغه چې کوم ساحې کې تاسو سره موجود دی دا به ورته په ذکر کوئ راځئ په عملي ډول په دې کار کوو چې څنګه اوس دغه style.css په نوم فایل دی زه غواړم دی لینک کړم له خپل HTML فایل سره سیم کار هیډ ټیګ کې دننه به راځئ لینک به ورته لیکئ لینک لیکل نه وروسته ریلیشنشپ کې به تیار سټایل شیټ لیکل شوی وي href کې ډایرکټلی ورته څه ولیکئ خپل د فایل نوم ځکه فایل خو موږ سره دغلته موجود دی که نه همدغه فولډر کې دننه نو زموږ د فایل نوم style.css دی چې کله موږ دی ولیکه دی موږ له ځانه سره سیف کړي اوس کنټرول کلک ونیسئ که چېرې تاسو په ویبس کوډ کې یاستئ او په دغه style.css که چېرې کلیک واخلئ ډایرکټ به تاسو دی CSS فایل ته راوړي اوس خو لینک موږ سره جوړ شو نوره طریقه سیم دی څه شی بدلول غواړئ لومړی خو به خپل سلیکټر نه استفاده کوئ کوم ټیګ ته چې سټایل اپلای کول غواړئ هغه به تاسو انتخابوئ نو انتخابولو لپاره موږ سره لومړنی کوم هغه ټیګ انتخابو h1 ټیګ انتخابو یا h1 element نو h1 به ورته لیکو او دې نه وروسته به براکټس کې دننه اوس چې څه اپلای کول غواړو هغه به دلته ورته لیکو فرض کړئ زه ورته یم چې دې فنټ سایز باید موږ سره 55 پکسله شي د دې رنګ دی باید موږ سره بلو کلر ته واوړي د دې فنټ فیملی دی باید موږ سره دغه یو اوسي فرض کړئ زه راځم دغه یو ورته اپلای کوم سیف کول نه وروسته چې کله زه اوس راشم دلته CSS فایل ته نو ګورئ دی به موږ سره اپلای شوی اوسي نو دغه طریقې ته موږ تاسو ایکسټرنل سټایل شیټ ویلی شو یا که چیرې بل څه اپلای کول غواړئ ته دې ته نو دا کارونه هم تاسو کولی شئ دلته ترسره کړئ اوس یو کس دی وایي چې زه غواړم چې خپل پی ټیګ ته هم سټایل اپلای کړم نو سیم کار راشئ پی ټیګ نوم ورته ولیکئ دلته ورته دغه قوسونو کې دننه ورته ولیکئ څه کول غواړئ د پی ټیګ سره فرض کړئ زه ورته یم د دې فنټ سایز باید 22 پکسله اوسي د دې فنټ فیملی دی باید موږ سره دغه یو فنټ فیملی اوسي د دې چې کوم کلر دی دی باید موږ سره ریډ اوسي سیف کول نه وروسته چې کله تاسو راشئ خپل ویب پیج ته د سټایل به دې ته اپلای شوی اوسي نو دغه دوه طریقې وې موږ سره د سټایل شیټس چې موږ تاسو پرې کار وکړو
یو درېیمه لارې هم شته دی چې د هغې له لارې هم موږ او تاسو کولی شو خپل HTML ټیګس ته یا خپل HTML ایلیمنټس ته سټایلونه اپلای کړو. د دې لپاره به کار تاسو داسې کوئ، دا طریقه موږ سره انلاین سټایل شیټ موږ او تاسو دې ته ویلی شو. Use inline styles to apply styling to a specific element. کله چې تاسو غواړئ یو مشخص الیمنټ ته همدغه الیمنټ کې دننه سټایل ورکړئ، نو بیا کولی شئ د انلاین سټایل شیټ څخه استفاده وکړئ. خپل HTML فایل کې دننه دی هم دی موږ سره، خو بیا دا انلاین وي. کوم ټیګ چې تاسو لیکلی په همدغه ټیګ یا په همدغه الیمنټ کې دننه تاسو کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ. فرض کړئ ما سره چې کوم دلته دا CSS کوډ دی زه دی کمنټ آوټ کوم. کمنټ آوټ کول نه وروسته زه دا چې کوم دی فرض کړئ زه H1 ټیګ دی زه غواړم دې ته کوم سټایل اپلای کړم. دوه لارې خو موږ وپېژندلې چې یو موږ سره انټرنل وه چې هیډ ټیګ کې به موږ او تاسو دننه سټایل ټیګ کې دننه بیا موږ او تاسو خپل CSS کوډ کوو. دویمه لاره ایکسټرنل وه چې موږ او تاسو به یو جدا CSS فایل جوړو او هغې سره به موږ او تاسو یو ریلیشنشپ یو تعلق جوړولو. اوس درېیمه لاره انلاین سټایل شیټ دی. دغه ټیګ دی موږ سره په دې کې دننه ته کولی شئ خپل CSS کوډ وکړئ. تاسو به راځئ همدغه ټیګ کې یا خپل همدغه الیمنټ کې دننه به سټایل لیکئ ورته. سټایل لیکل نه وروسته چې اوس کوم سټایل تاسو اپلای کول غواړئ د هغې کوډ به دلته ورته سیم طریقې سره لیکئ، هېڅ مشکل نشته. فرض کړئ زه ورته یم چې دې فنډ فیملي زه بدلول غواړم. کوم فنډ فیملي اپلای کول غواړئ؟ فرض کړئ زه ورته دغه فنډ فیملي اپلای کول غواړم. بل څه کول غواړئ؟ زه غواړم چې دې فنډ سایز کنټرول کړم، دې فنډ سایز 200 پکسله شي باید. درېیم څه کول غواړئ؟ زه ورته یم چې دې کلر څه کنټرولول غواړم. کلر یې دغه اکوا کلر کې باید اوسي. له ځان سره سیف کې اوس راشئ خپل ویب براوزر ته، هم به فنډ فیملي هم به فنډ سایز هر سټایل چې تاسو اپلای کړی اوسي دی به دلته راغلی اوسي. اوس اکثره خلک وایي چې دلته موږ سره بل خبره دا دی چې CSS موږ سیف کړی نه دی، ځکه موږ سره هغه دویم سټایل چې کوم دی اپلای شوی اوسي. اوس چې کله زه غواړم دا موږ سره په H1 ټیګ کې په بل ټیګ کې دننه که چېرې زه سټایل اپلای کول غواړم، سیم طریقه دی موږ سره خپل الیمنټ یا خپل ټیګ ته ننوځئ، یو سپیس واچوئ، سټایل ورته ولیکئ. سټایل لیکل نه وروسته کوم سټایل اپلای کول غواړئ دا به ورته لیکئ. فرض کړئ زه ورته یم چې دې صرف فنټ سایز دې چینج شي، دا یې د موږ سره 15 پکسله شي. دویم کار د دې رنګ دې باید چینج شي، د دې کلر دې باید موږ سره براون کلر ته وړئ. د له ځانه سره سیف کړئ، راځئ اوس خپل ویب براوزر کې وګورئ سټایلونه چې کوم تاسو اپلای کړي د CSS په استعمال سره دی به دلته راغلی اوسي. نو دا موږ سره درې طریقې چې څنګه تاسو کولی شو چې خپل سټایلونه د CSS اپلای کړئ خپل HTML فایل ته. لومړنۍ لارې موږ سره چې کوم وه هغه د انټرنل سټایل شیټ وه چې خپل HTML فایل کې دننه به موږ او تاسو د CSS کوډ ترسره کولو. دویمه لاره موږ سره د ایکسټرنل لاره وه چې موږ او تاسو به یو جدا CSS فایل جوړو او هغه فایل کې به دننه موږ او تاسو خپل CSS کوډ کوو او دی به موږ لینک کوو له خپل HTML فایل سره. او درېیمه لاره موږ سره بیا دا دی چې انلاین خپله هماغه ټیګ کې دننه به تاسو د CSS چې کوم کوډ دی دی به تاسو ترسره کولو. نو دا اوس موږ او ستاسو د CSS دوهم درس چې په دې درس کې موږ او تاسو د امپلیمنټیشن په باره کې خبرې وکړې چې څنګه موږ او تاسو په ریل لایف کې CSS څخه کولی شو استفاده وکړو. له تاسو څخه مې یو وړه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش دا کوئ زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر څو زما یوټیوب چینل هم پرمختګ وکړي او نور افغانان هم له دې درسونو څخه برخمن شي. انشاءالله زما په یوټیوب چینل کې به دې نه وروسته د پایتان سیریز شروع دی تیار، یو ویډیو اپلوډ شوی پایتان سیریز به هم همداسې روان اوسي او دې نه وروسته انشاءالله د C++ چې کوم سیریز دی دی به هم روان اوسي. نو تاسو څخه مې همدغه یو وړه هیله دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. انشاءالله ډېر بینیفټس او ډېر فایدې به ترلاسه کړئ. ډېره مننه.